استا په نوم باندې دنیا او خلکو چینل جوړ کړل تر هغه نه خبره ساس رغت موبایل خو نشته چې استا په نوم تا چینل جوړ کړل طالب پیسې راځي باقي خلک پیسې غټي او ځان علي او ځان پیسې و پیزان لالي او ځان پیزان غوګونه و پکړنی بالکل نه دا پیسې په دواره مې نشوي او کنه لوګړنی